سلام لیدونکو ستړي مشه وخت مو په خیر پام وکړئ تازه لانجو مهمو خبرونو ته اڅکزای وای په کونړ سیند د باند جوړول له پاکستان سره د دښمنۍ په معنا ده په افغانستان کې د طالبان حکومت په رسمي توګه په دې سیند د باند جوړولو اعلان نه دی کړی خو څو ورځې وړاندې د طالبانو په حکومت کې د اوبو او انرژۍ سرپرست وزیر مولوي عبداللطیف منصور له یوې رسنۍ سره په خبرو کې ویلي چې کلاس یې ډک شي او وخت یې راشي دا کار به ضرور کوي بلور ته بیا په افغانستان کې د طالبانو حکومت کورنۍ چارو وزیر سراج الدین حقانی ویل له پاکستان د افغان کډوالو د ایستلو پریکړې د ټول عمر ښېګڼې د نوموړي په ټکو په دښمنۍ بدله کړې ښاغلي حقانی دغه څرګندونې په غزني کې یوې ناستې ته په وینا کې کولې نوموړی وایي پاکستان په تیرو 16 لسیزو کې له افغانانو سره دوستي کړې خو د ده په وینا د کډوالو اړوند اوسنۍ پرېکړه د نړیوالو نورمونو خلاف ده پاکستاني چارواکو تازه ویلي تر 4 میاشتو به په دغه هیواد کې 1.7 میلیون هغه کډوال وباسي چې هلته د اوسېدو قانوني اسناد نه لري او وروسته اعلان خبر ده چې ملګرو ملتونو کې د افغانستان څوکۍ په دریم ځل هم طالبانو ته ورنه کړل شوه مجاهد یې جفا بولي په افغانستان کې د طالبانو حکومت بیا د دې څوکۍ د ورسپارلو غوښتنه کړې وه خو د ملګرو ملتونو امنیت شورا د ځانګړي کمیټې ارزونه تایید کړې چې دغه څوکۍ د تیر په څیر طالب استازو ته نه سپارل کیږي لیدونکو له ملتیا مننه علامه ملشه